سورة آل عمران دریمه حصہ مسله د جهاد او انفاق دوانه غبرګ بوتلل مخکې 15 قاعده او 15 اصول د تنظیم او د جماعت د جوړېدو د پاره هغه ذکر کړه چې جهاد بغیر د تنظیم او دارنګي د جماعت نه کېږي نو اوس هغه 15 قاعدو باندې خصوصا په اخرنۍ 15مه قاعده یو دو واقعات تفریق کوي اولنۍ واقعیا هغه د احد ذکر کوي جو ګورا په احد کې د اصول پابندي وا نو کامیابی وا اول ذکر کوي د احد چې په احد کې د اصول پابندي نه وا نو کامیابی د لاس نه لاړه او په بدر کې دا اصول پابندي وا نو کامیابی وا کامیابی چې هغه الله درکلا په دې آیات کې وَإِذْ غَدَوْتَ مِنْ أَهْلِكَ بَنِي په دې آیات کې تاریخي چې یو واقعي ته اشاره کوي چې هغه واقعیا د احد ده په دریم کال د هجرت باندې د شوال په میاشت کې اوس چې کومه میاشت روانه ده په دې میاشت کې ابو سفیان خپل ملګرو ته وویل کله چې په بدر کې ښه موتور شکست میلاو شو نو دا غي نفس هغه ملګری را جمع کړو چې منکم په قافله کې مال راوړل لري په دې باندې اسلحه او په دې باندې فوجي ټریننګ شروع کوو او دا زمون چې کوم ملګری هغه د دنیا نه تللی دي او منکم شکست خوړلې دي دغه شکست دوباره بدلا غست غواړي نو ابو سفیان یو کال تیاری وکړو او د یو کال تیاری نه پس د 3000 فوج چې پاغي کې اسونه پکیو او خان پکیو زغره پکیوي خودونه پکیو توري پکیوي بیخي مسلح فوج هغه تیار کو او په مدینه باندې د حمله کولو د پاره را روان شو د ځان سره زنانه هم را روان کړي وینځي را روان کړي شراب را واغستل پلار کې به مجلسونه کول منګلس به کاو هغه جنکې د ځان سره را روان کړي وي هغه به ورته چره غانې ویلي او هغه به ورته غزل ویلي د تیزی د پاره چې دا دیو تیز کی او دی جهاد یعنی په دې جنگ کې چې هغه په بهادرۍ باندې و جنگيږي اجنکو په اشارو کې ویل نه نو بنات طارق نمشي على النمارق ان تقبلوا نعانقوا وان تدبروا نفارقو یعنی نفارقو غیر وامقین هغه اشار به ویل منګ د شپې ملګری او منګ چې زونه د ځان سره بالغکی د خپل ځان سره ګرځو او که تاسو په جنگ کې مقابله په بهادرۍ وکړه نو منګ بس تاسو ملګری او که چرته شام وګرځولا نو منګ به درنه جدا شو وګوره جدایی و داسې جدایی چې د مینې بنئ د بغض د کینې او دارنګي استاسو نه نفرت پي د نفرت چې هغه جدایی وي بلاره باندې روانو ابو سفیان کمان کاو ملګری به تیزول ابن عبدالدار دا هغه قبیله وا او دا هغه ټولګه و چې جنډه ور دیو سره وا ابو سفیان ورته ویل لکه جنډه نشي سنبالولې
نو ما ته ووایي چې زه بل چاله ورکمه. هغه ورته ویل مړه دا کمې خبرې کې په منځ کې چې سړی موجودي نو تر هغې پورې به جنډې له څوک نږدې م رانشي، نږدې به ورله هم څوک رانشي. دا یو بل ته به د تیزۍ خبرې کولی او را روانو په لاره کې یو ځای کې دمه کړې بل ځای کې دمه کړې، هلته به مجلس وکړو بیا به را روان شو. مدینې ته چې را نږدې شو نبی علیه السلام ته جاسوسانو خبر راوړو چې ابي سفیان د دغه شان پوځ سره را روان دی د حملې کولو دپاره په مدینه باندې. نبی علیه السلام صحابه کرام را جمع کړو، مشورې ته واغسته چې تاسو څه ووایئ. د نبی علیه السلام خپله مشوره دا وه چې په مدینه منوره کې د جنگ دننه وشي، ځکه چې مدینه 3000 پوځ او په مدینه کې ځکه چې موږ ته د مدینې غونډې کوڅې معلوم دي، غونډ چوکونه معلوم دي، نو دیو چې کله مدینې ته راننوځي موږ به ورته په چوکونو کې کسان کېنو، هغوی به پې هلته شروع وکړي او ماشومان او زنانه به له کوټو سرونو نه ګډ وډ ولي، نو ایسته به چې هغه شکست وخوري. عبدالله ابن ابی ابن سلول د سلول د زوی هم دقه رای او دقه نظریه وه چې په مدینه کې د دننه جنګ وشي. صحابه کرامو کې ډېر ځوانان پکې وو چې د بدر په جنگ کې نو شریک شوي، ولې د بدر له خو نبی علیه السلام د جنگ په نیت نه وته، هغه له قافلې د راقابو کولو دپاره وته وو. ډېر ځوانان نه وتی، د هغوی یې جوش کې وه، هغوی ډېر ترخه بیانونه او تقریرونه وکړه مړه په کور کې او جنگ کول. دا څنګه جنگ دی؟ جنگ خو هغه چې میدان کې سړی ولاړ او ښه مزېدار مد مقابل ته داسې په شجاعت او بهادرۍ سره جواب ورکړي، مزه خدا کوي. تیز تقریرونه وشو. نبی علیه السلام ویل سیټ ته، نبی علیه السلام کور ته لاړې او دارنګې زغره واغوسته، خود په سر کو او تورې را واغسته. نبی علیه السلام چې بهر راوتو ابو بکر ملګرو ته وویلو هلکه بیانونه خو موکړو، خو د نبی علیه السلام رای څه وه؟ صحابه ورته ویل موږ ته پته نشته دی، څه رای وه نبی علیه السلام؟ د نبی علیه السلام رای زما د ذهن موافق داسې وه چې مدینه کې دننه جنګ کوو. دننه د جنګ چې دی د هغه رای وه. صحابه وویل ابو بکره چې نبی علیه السلام رالی بس ته ورته ووایه چې موږ نه ځو او بس په مدینه کې دننه جنګ کوو. نبی علیه السلام چې کله رالی ابو بکر ورته خبره وکړه، ملګري وایي چې جی ستاسو د رای موافق موږ به مدینه کې دننه جنګ وکړو. نبی علیه السلام ورته ویل ابو بکره خفه کېږه مه، قانون او قاعده دا ده کله چې د الله پیغمبر توره زغره او خود په سر کې هغه به نو باسي چې تر څو پورې جنگ نه کړي، تر څو پورې چې هغه جنگ نه کړي. یو لوی عالم ته په یو څو کاله مخکې شاګردان وویل جی دا ټوپک کې را وبسته، هغه ورته وویل نه چې زه ټوپک راوالم په هغې کې بیا یې ښودل نه وي، یې ښودل چې دی هغه پکې نه وي. نبی علیه السلام د 1000 پوځ سره تیار شو، دارنګې د احد میدان په سیډ باندې روان شو. کله چې د کور کلی نه راووته او څه ځای فاصلې توی کړه، نو په لاره کې د سلولي زوی چې دی هغه بریکو وه، د سلولي د زوی پکې خپله دسته ورپکې وه، د هغه خپله دسته وه. هغه دستې ته تقریر وکړو چې دا منګه وجني، دا مرګ دا جنگ له نه ځي. 3000 کسانو په جوز دا روان شوی دی، 1000 کسان را روان کړي دي چې موږ جنگ نه ځو، دا موږ وجني. د ده چې مقصد بل نشته او موږ تیار نه یاره داسې جنگ ته. زما چې کوم ملګري دي زی چیزو لکه داسې جنګونه چې هغه موږ نه کوو. نبی علیه السلام هغه ملګرو ته وویل خوښه ستاسو ده، تاسو ووایئ چې جنگ له ځو او ستاسو نه ګورئ ما مشوره واغسته، وګورئ خیال کوئ په موږ کې به چې شهادت ډېر راځي، ملګري به شهیدان کېږي، مضبوط شی ورته. ولی نبی علیه السلام خوب لیدلی و
چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي ز په خوب کې اینما چې غوا علالیږي نو مای تعبیر په دی باندې وکړو چې زما ملګری به شهیدان کیږي او دویم مې ولیدا چې ما زغر اغوسته ده نو د زغر نه مې تعبیر دا وکړو چې دا جنگ په مدینه کې دن نه وشي نو موږ به محفوظ په زغره کې دن نه پاتې شو او دریم مې ولیدا چې زما د توري سزه چې هغه کندم شوی دی نو نبی علیہ السلام تعبیر وکړو چې زمونږ په خاندان کې یو کس دو شهیدان کیږي حمزه پکې به شهید شوی او د نبی علیہ السلام رورم وو او تریو هغه چې شهید شوی نو نبی علیہ السلام چې راووت سلول زیو سره دغه کار وکړو چې هغه 300 کسان د ځان سره واپس کړو د میدان جهاد نه واپس لاړې نبی علیہ السلام احد تراله او په احد کې چې هغه احد کې هغه مورچې جوړولې د سلول زوی چې واپس شو نو د بنو سلمہ او بنو حارثه د دوه د مسلمانانو هغه قافل دغه وډلې وي دوه چې وی ډلې وي د دیو په ځړه کې اصله خبره تیر شو چې یاره د سلول زوی ملاړې ادا خو موږ 600 700 کسان پاتې شو او یاره دي چې موږ هم تلی ونه څنګه بخوي او چې دا خبره وکړه او بیر الله نبی علیہ السلام خو په میدان کې لري توبه استغفر الله نه دا زمونږ ذهن ته شیطان ته شیرا گزار کو شیطانه ته شیرا گزار کو به ته توبه وستلا اذ همت طائفتان ورپسې دویم آیات کې دغه ته اشاره کوي نبی علیہ السلام د عبد الله ابن جبیر رضی الله تعالی عنہ په کمان کې یو ډېرې باندې چې 50 کسانو دسته کې نه ولا او هغه ته خطاب وکړو چې تاسو په دې ډېرې باندې د پاسه ناسي کمن او غټل ام او کمن او بیرل ام په دوانو حالاتو کې به دغلتای را کوزي گئی بنا نبی علیہ السلام د احد میدان تراله او دارنګ ملګری تیار کړو جنگ شروع شو چې جنگ شروع شو دارنګي کافرانو داسې اول 30-40 ته په یو من دوه کې چیرې سکلو هغه جهنم رسیده کړو مړې کړو هغه په منډه باندې په تخت باندې واپس شو صحابه کرامو پس شاته ډیره منډه واله خو هغه و تختید ځکه چې مشارت ابو سفیان او د فوجي کمان خالد بن ولید رضی الله تعالی عنہ چې روسته صحابي شوی په دغه ټیم کې نو هغه د فوجي دستې کمان کاوه چې هغه څنګه د احد د غر نشاته شو نو په بار ډیره کوي باندې هغه 500 کسانو په خپل منځ کې باز شروع کو زنو ویل زی چې کوزیګو امیر سے ورته ویل ګوره نبی علیہ السلام ویل چې نه ورا کوزیږي هغه ته ویل نه مړه د نبی علیہ السلام مقصد دا چې جنگ وګټل شي اوس خو جنگ وګټل شو صحابه کرام ستړیم دي او بل طرف ته جره هغه مالونه راغونډي غنیمتونه راغونډي زی چې لاړ شو له کومک کو سره وکړو چاغین 40 کسان هغه را کوشو دا هغه سیر نه چې وکتل خالد بن ولید چې هغه دستا کوشوي او 100 کسان پاتې شوي نو هغه بیرته تیارې وکړو د حمله کولو ځان دماکو بیرته په اق کړه راکې باندې رالو او ابو سفیان چې ویل ته چې په کمزیره تختیدلې پاغزي ورشه هغه واپس پاک طرف رااله او خالد بن ولید په بیرته لړې راکې د سیر نه رااله وز د یو سیر نه غر دی د بل سیر نه خالد بن ولید دی د بل دریم سیر نه چې ابو سفیان دی صرف یو نری لار پاتې شو مدینه منوره ته نور د هر طرف نه چیرې د نبی علیہ السلام صحابه او نبی علیہ السلام میدان کې گیر شو میدان کې چیرې هغه گیر شو د هر طرف نه چیرې حمله وشوه صحابه کرام خدامه ناسو په سور کې ځکه چې هغه جنگ غټلو بس هغه ناصاپه په گزاري شروع شو او دارنګ جنگ شروع شو ناصاپه جنگ شروع شو نبی علیہ السلام باندې یو کافرو ابن قمیعه چې کافرو هغه په د غشي گزار وکړو د نبی علیہ السلام خود جنگی ټوپۍ ولګیرا د نبی علیہ السلام په سر کې ننوته د نبی علیہ السلام سره مبارک هغه زخمی شو مصعب بن عمر رضی الله تعالی عنہ چې دا بالکل هم شکل د نبی علیہ السلام هغه شهید شو شیطان په دغه ټیم کې چغه کړه
چې ان محمدن قد قتل، نعوذ بالله هغه نبی علیہ الصلوۃ والسلام شهید شوی دی او ابن قمیعه چې کم گزار وکړو کم گزار هغه خذها فانها من ابن قمیعه، دا غیر وجنه نبی علیہ السلام ډیر زخمی شوی و د احد په جنگ کې هغه وکنده کنسته و پوزکې پیرتلو، نبی علیہ السلام خپل هغه کنده کې لاړ او لاندې فری وته. طلحه رضی الله تعالی عنہ هغه په پلاسونو د نبی علیہ الصلوۃ والسلام نه غشي منې کول، غشي بچره هغه منې کول. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایلیو چې یوم احد هغه د احد ورځ چې هغه د طلحه ورځ ده او طلحه له نوم ورکو طلحه الجواد چې دا ډیر سخی چې ته طلحه لري، او طلحه الخير طلحه چې ټول خیر دی. نبی علیہ السلام به فرمایل چې څوک ژوندې شهید دي نو طلحه رضی الله تعالی عنہ ته وګوري، ځکه چې زره پاسه اتیا زخمونه په بدن جوړ شوی. انس ابن نضر رضی الله تعالی عنہ را روانو، عمر رضی الله تعالی عنہ ته تاسو کو دا څه چغواله کیږي، وای نبی علیہ الصلوۃ والسلام د دنیا نه لاړې. عمر ته هو زما حواسو کار پرې خودو، انس ته میویل انس بن نضر چې تاسو ګورې مړه خو بیا ورځه کنه تلاوه کې و سوچونه فکرونه کې نبی علیہ السلام نشته له تعالی دی خو را رواني ته دی خو چې ته هغه را رواني ال تجره صحابه کرامو حمله وکړه د کافرو د جنډې والا دسته باندې، د کافرو چې کما د ابن عبدالدار هغه قافله و نو داغه په جنډې والا کس باندې گزار وکړ، هغه مړ کو. جنډه لا پر وته ته نږدې شوی نه و چې ورور را پاتې د واغه چې یو چتکلا هغه مړ کو، هغه پر وته نه و چې بل لا پاتې د 15 کسان د یو خاندان نه په جنډه باندې لاړو، هغه چې جنډه لاندې ځمکې تپرې نه خودا. پشپغم نمبر باندې و جنې رااله او هغه چې هغه جنډه را واغست او هغه جنډه او چتکلا. حسن رضی الله تعالی عنہ ورله به پیغورم ور کړو چې لولا اللواء الحارثیه لاسبها یباعون فی الاسواق بیع الجلائب. حسن رضی الله تعالی عنہ ورته ویلو کچرتا هغه جنډه د حارثی هغه جنې نه و چتا کړي نو نن سبب تاسو پر بازارونو کې داسې خرڅې دی لکه خلک چې او خان خرڅي، خو جنې د باندې احسان وکړو هغه جنډه راوچته کړه، هغه جنډې چې هغه راوچته کړه. صحابه کرام په دې نیت باندې چې کم سیټ خالی وو هغه باندې واپس دراوتلو مدینه ته کوشش وکړو چې موږ زو او په مدینه کې ډېر صحابه کرام زمونږ ډېر ملګری دي چې هغه الته دمناستی هغه را خبرول غواړي چې په جنگ میدان جنگ کې خډیر سخت صدمه صحابه ته ورسېده. په دې نیت باندې واپس رالو مدینه منوره ته، هغه خپل ملګری چې را خبرول دا په تیخت په نیت باندې نو راغلی. بیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته ویل نحن الفرارون، د الله پیغمبر موږ خود احد په جنگ کې تختیدلی او الله به ماب کی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته ویل تاسو فرارون نه بل انتم عکارون، تاسو خو دوباره حمله کوون کی عکار په عربی کې هغه کس ته وی چې هغه یو ځل حمله وکي او دا غي نه پس دوی حمله ته ځان برابرې او لکسیټ تشینو دغه سیټ کې ته عکار وای و تاسو خو دوباره حمله کوله. صحابه کرام چې مدینه ته لاړو جنکو ورله پیغور ورکو چې نبی علیہ السلام تاسو میدان کې پرخې دی راغلی استئ، تاسو چې هغه میدان کې پرخې دی راغلی استئ. نبی علیہ السلام ډېر په بهادرۍ او ملګرو هغه مقابله وکړه، ابي سفیان و تختید او بیا چې میدان پرې خودو. ابو بکر صدیق نبی علیہ السلام او صحابه کرام میدان جهاد کې ولاړ دي، اق قضی کې ولاړ دي، دا غزي نه چې هغه نه راخوځيږي. دی آیات کې دغه واقعې ته اشاره ده مختصرا می ویله. و اذ غدوتا غدو ویل کېږي سحر وتلو تا، سحر وختي وتلو تا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام احد ته چتو نماز پخې می تلو، خدل ته مطلق وتل مراد دی چې د کور نبی علیہ السلام په نیت د jihad راووتو. و اذ غدوتا او کله چې سحر وختي وته ته من اهلک د اهل خپلنا
د خپل اهل نه چې